نظم د وقار جانه چې شراب به وي، نشې به وي، خندا به وي، نخرې به وي، باغ او بلبلان به وي، خوند به وي، مزې به وي، عقل به کار نه کوي، عجبې نظارې به وي. همدا راته مولا ویل، همدا راته بابا ویل. زما پوښتنه دغه وه، په دغې به مې زړه خوړه چې یار را سره وي که نه، په دې به مې مازغه خوړه. د یار طلب اخیستی وم، هېڅ به مې نه خوړه. د ژوند به مې تراخه خوړه، د ژوند خواږه مې نه خوړه. سم د لیونو په شان، سم د غرسنو په شان، ما مولا ته بیا ویل خمار به راسوي که نه، قرار به راسوي که نه، زه چې پرې رغېږم دلدار به راسوي که نه، دغه مره مې پوهه که چې یار به راسوي که نه. بیا راته مولا ویل هلته په یار څه کوي، هلته کې لیلا به وي، ته به یې په منځ کې وي، یو په ځای او یا به وي، شل به یې راته جوړې کړي، دا به وي او دا به وي، شل به یې راته جوړې کړي، دا به وي او دا به وي. ما به ورته بیا ویل زه په خندا څه کوم، زه په نخرو څه کوم، زه په نشو څه کوم، داسې جنت نه غواړم، زه په مزو څه کوم. بیا راته مولا ویل دا دنیا به تېره شي، بل ښکلی ګزران به وي، ته به وي، جانان به وي، زه ترې نه راپاڅېدم، ویم دا خبرې نه اورمه، دا سندرې نه اورمه. بیا مولا مسکی شولو، غلی خندنی شولو، یار به درته لار کې ناست وي، تا د کوربه په شان، تا ته به خوشحاله وي، ته به یې د مېلمه په شان لیواله که دې جوړ کړلو نکل د هغه په شان. زه ترې نه راپاڅېدم، ویم تا نه شم قربان مولا، تا نه شم مزار مولا، زه په څو سوار مولا، زه په څو سوار مولا. ډېره مننه. وقار جانه نظم مې لیکلی دی د مور په حوالې سره. تا ته استاد کتونکو ته ټولو ته د ډالۍ وي چې اولنۍ مینه مې څومره ناخبره وه، څوک وه په ما مینه وه، څوک وه یو سرببره وه. زه به که بیمار ومه دې ته به معلومه وه، زه به که خوشحاله ومه دې ته به معلومه وه. ما به ورته نه ویلې سمه جادوګره وه، څوک وه په ما مینه وه، څوک وه یو سرببره وه. د دې جامې شلیدلې وې زما کورته به نوې وه، روټۍ به مو سړه خوړه زما بسته به نوې وه. خپلې سختې څه کې چې زما سخته به نوې وه، چې ما به لږ ناوخته کړو دا سمه به اوتره وه. څوک وه په ما مینه وه، څوک وه یو سرببره وه. یا خو فرشته وه جوړ، یا د جنت حوره وه، دې به څه شی نه خوړه یا جوړې مجبوره وه. یا خو فرشته وه جوړ، یا د جنت حوره وه، دې به څه شی نه خوړه یا جوړې مجبوره وه. هر تکلیف سېزلې وه خو هسې زوروره وه. څوک وه په ما مینه وه، څوک وه یو سرببره وه. نه خو چېرته ستړې وه، نه خو چېرته ملاسته وه، نه به ورله خوب ورتلو سر ته به مې ناسته وه. وقار جانه نه خو چېرته ستړې وه، نه به چېرته ملاسته وه، نه به ورله خوب ورتلو سر ته به مې ناسته وه. ما له خدای راکړې یوه دا شان معتبره وه، ما له خدای راکړې یوه دا شان معتبره وه. څوک وه په ما مینه وه، څوک وه یو سرببره وه. معموله هستي نه ده ګورې خیال کوه او پام کوه، نوم چې د مور اخلي څوک ته احترام کوه. لګیا درته لیوال دی خو قدر د کلام کوه، د خپو لاندې جنت ګرځئ ای څومره بختوره وه. څوک وه په ما مینه وه، څوک وه یو سرببره وه، څوک وه یو سرببره وه.